راشي دا خلک ته هغه خ پټ لري کې و غلط پټ پرې دی رو په دی واجه باندې ما خزو ته بدنام کې چشما ته سر را کار کې له شکیلې د غلط چې بلاک ته میولي من نن زما فوجو کې هغه ویډیو د سندل والے راغله او ما دا بنده چې سب بلاک کړم نا اوس په مې والله کې اوس مې بلاک خبره ده سي پیسې صحیح صحیح انسان دی خبره داسې وه که نه زړګه چې یو ځای کې مې اشقدړی رانه جوړ شو جینۍ شانتې ځان مې راته جینۍ جوړه کړې وه زه تسې مو پردي تصویرونه بیا راته رالېږل یاره تسې کړم که نه ما چې دې جینۍ تاسو واده وکړو والله خلکو باندې خو به اور بل شي بس یاره غلی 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 واټساپ له مې راوستله سپا خبرې درته کوم مړ واټساپ کښې شیخ وخاتو یاره غر کې کړم والله تمرا کې ټونه مې وته اشتلې تنخواه سره پې کې مې کارډ ورکو ایسته را پسې لاټ پړکوو چې بل ځلي کارډ په کښې ور نه کې کنې غر کې پوه شې هلک ونه ختو بابا وختو والله ویل بچیه څنګه ما ویل بچی دې په شړه خو لږه بلاک پې کړو مړ ما سه ډېرې رالې خو سړی یاره قسمت په دې تندي کښې مې ښځه نشته والله سر کښې خو مې ښکرې نه دي شوي ته وګوره چېرته داسې نه چای پوه شو ایسته مې بلاکې سر خوړلي